بسم الله الرحمن الرحیم. نن لیکچر کې به ان شاء الله موږ ډسکشن کوو په سروس سیټس باندې. څه باندې ډسکشن کوو؟ سروس سیټس باندې. سروس سیټ څه ته ویل شي؟ A service set is a term used to describe the basic components of fully operational wireless LAN. کلم چې تاسو یو wireless LAN network deploy کوئ، دی deployment څه ویل شي؟ دیتا سروس سیټ ویل شي. عموما موږ کمپیوټر نیټورک څه ته وایو چې کله دوه کمپیوټر موږ کنیکټ کړو. دا موږ یو وړوکی شانتي نیټورک شروع LAN نیټورک شروع. د وین نیټورک څه ته ویل شي؟ چې یو نیټورک زموږ دلته بل نیټورک اخر په منځ کې موږ راوټر ولګو، دا موږ سره وین نیټورک شروع. همدارنګه چې تاسو په وایرلیس کې یو نیټورک ډیزاین کوئ یا کریټ کوئ یا ډیپلوی کوئ، دې ته څه ویل شي؟ دې ته سروس سیټس ویل شي. په وایرلیس کې عموما موږ سره درې قسمه سروس سیټس وي. څو قسمه؟ درې مطلب درې ټاپولوژیز په آسان الفاظو کې. یو ته ویل شي بیسک سروس سیټ، یو ته ویل شي ایکسټینډډ سروس سیټ، او یو ته ویل شي انډیپندنٹ بیسک سروس سیټ. دې ته ویل شي BSS EBSS او IBSS ویل شي. کلیر دی؟ اول سمپل لازم موږ بیسک سروس سیټ ته چې BSS ته ویل شي. BSS په آسان الفاظو کې موږ سره دغه یو انفراستراکچر موډ وي، په دې کې به موږ سره یو اکسس پوینټ وي. څه به وي؟ یو اکسس پوینټ به وي خامخا، او دا یو اکسس پوینټ سره به د وایرلیس ډیوایسز کنیکټډ وي. داسې یو ټاپولوژي چې په هغې ټاپولوژي کې موږ صرف او صرف یو اکسس پوینټ یا یو راوټر وایرلیس راوټر یوز کړو، دې ټاپولوژي ته څه ویلی شي؟ دې ته بیسک سروس سیټ ویلی شي. پوینټ کلیر دی؟ میرا سمجھ ونه انشاءالله ګوډ. بیا دا خپله پړاو کې دې قسم نشته دی. دې نه علاوه موږ راځو ایکسټینډډ سروس سیټ یا ایکسټینډډ بیسک سروس سیټ EBSS ورته هم ویلی شي. داسې یو ټاپولوژي چې په هغې کې موږ سره کم سے کم موږ سره دوه اکسس پوینټ انکلوډ وي. مینې زیات کېدلی شي 10 50 50 خو مخکې ځه وباسو، خو چې کم سے کم موږ سره څو اکسس پوینټ وي؟ دوه اکسس پوینټ وي. دې ټاپولوژي ته یا دې امپلیمنټیشن ته به موږ څه وایو چې دا زموږ کم نیټورک دی؟ دا زموږ EBSS دی، ایکسټینډډ بیسک سروس سیټ دی. اوس ضروري ده مطلب دا اکسس پوینټ دی، دا ما سره روټ موډ دی که برج موډ دی که ریپیټر موډ دی، هغې دی کې دننه راځي. خو من دوه اکسس پوینټ ما په یو نیټورک کې یوز کړل، دې نیټورک ته به موږ وایو چې دا زموږ ایکسټینډډ بیسک سروس سیټ دی. مخکې ځو. فاینلی بل موږ سره جوای EBSS د بي پکې خوړل شوی دی. نه اکسس پوینټ به ډیفرنٹ وي. چې یو اکسس پوینټ راغی هغه خو ستا BSS شولو، چې دوه اکسس پوینټ تا په نیټورک کې استعمال کړل هغې ته موږ EBSS ویلی شو. دا یو کیبل دا به دواړه اکسس پوینټ موږ د یو سویچ سره کنیکټ کړو که نه؟ دا وایرډ نیټورک دا وایرډ که ته وایرډ باندې کنیکټ کې هم صحیح خبره ده، که ته ډایرکټ وایرلیس په ترو باندې کنیکټ کې هم صحیح خبره، څه مسله نشته دی. صحیح شو پوه باندې که نه؟ وایرډ په ترو موږ ځکه کنیکټ کړی دی چې دا مطلب موږ څه شی دی، دا موږ سره روټ موډ کې دی. صحیح شو. او که ته ډایرکټ وایرلیس په ترو باندې کنیکټ کې هغې ته ویلی شي WDS. هغې باندې مې انشاءالله ډسکشن کوو. دې نه علاوه موږ سره یو بل نیټورک دی، هغې ته ویلی شي انډیپندنٹ بیسک سروس سیټ یا IBSS. دا ډېر زیات مهم دی. IBSS څه ته ویلی شي؟ زموږ داسې یو نیټورک وي، لټ سه موږ سره 5 کمپیوټرز دي، لیپټاپس دي، یو 2 موبایله دي. موږ غواړو چې زموږ دا ټولې په خپلو میانځو کې کنیکټ کړو. څه چل دې وکړو؟ دا ټولې په خپلو میانځو کې کنیکټ کړو. دې لپاره به موږ سره څه وي؟ کنسیډر که موږ سره نه اکسس پوینټ شته دی، نه راوټر شته، هېڅ هم نشته دی. دا ما سره یو لیپټاپ، دا والا دا ما سره بل لیپټاپ، دا والا ما سره 2 لیپټاپه دي، او یو 2 موبایله دي ما سره. څه دي؟ یو 2 موبایله دي، وایرلیس موبایل دي. او دا والا بلکې دا ما سره یو کمپیوټر دی، خو په دې کې ما وایرلیس لین کارډ انسټال کړی دی وایرلیس. موږ غواړو چې دا ټول په خپلو منځو کې کنیکټ کړو. اکسس پوینټ نشته دی، نه موږ سره سویچ شته دی، نه موږ سره هب شته دی، خو موږ ته نیټورک ضرورت دی. څه چل به کوو؟ په دې وخت کې به موږ اډ هاک نیټورک جوړو. څه به جوړو؟ اډ هاک نیټورک، چې څه ته IBSS هم ویلی شي. IBSS زه به راشم په دې کې به په دې یو سیسټم باندې اډ هاک نیټورک کریټ کړم. دلته به زه خپل اډ هاک نیټورک کریټ کړم، او باقي چې څومره هم دا PC دا به زه دې سره کنیکټ کړم. په دې کې خبر دی چې څومره موږ سره کمیونیکیشن کېږي ټاپولوژي، هغه ټاپولوژي به موږ سره میش ټاپولوژي څه وي؟ میش ټاپولوژي به موږ سره وي. میش ټاپولوژي دې ته ویل شي چې هر یو سیسټم به بل سیسټم سره ډایرکټ کنیکټډ وي. څه به وي؟
ډایرکټ کنیکټډ وي. ا دې نه علاوه موږ چې کوم دا اډ هاک نتورک دی دا به موږ سره شیئرډ نتورک وي. شیئرډ نتورک دی ته ویل شي د کنسیډر د ټول موږ سره باندویډ د 10 MB څومره ډیوایسز کنیکټ دي 15 ډیوایسز کنیکټ دي دا 10 MB به د 15 باندې ډیوایډ کیږي هر یو ډیوایس ته به 2 MB باندویډ ملاويږي. کله شروع بل دا که تاسو اډ هاک موډ کریټ کوئ یا اډ هاک نتورک کریټ کوئ کوشش کوئ چې میکسیمم 15 شپږ ډیوایسز کنیکټ کړئ. صحیح شو ځکه دا دومره غټ نتورک نه دی خو ایمرجنسي لپاره تاسو هم لپټاپ دی تاسو هم لپټاپ دی نه یو اس بي هیڅ هم نشته دی فایل ټرانسفرینګ تاسو کوئ شیئرینګ کوئ بس ډایرکټ اډ هاک نتورک په یو منټ کې کریټ کا کنیکټ کا فایل شیئر کا. صحیح شو خو داسې یو نتورک چې هغه موږ سره انډیپندنٹ وي ایکسټرنل ډیوایس پکې یوز نکړو دې نتورک ته موږ څه وایو IBSS او په IBSS کې به موږ اډ هاک نتورک کریټ کوو. پوینټ کلیئر دی وای که سمجھ لې تاسو کوم I think I'm خبرې کلیس په پړاو کوي. صحیح شو کنه چې لیکل ان independent BSS service set is also known as ad hoc network. The ad hoc network هم ویل شي in IBSS has no access point or any other access to distribution system but cover one cell. اماخ کا SSID به سیم وي د دې به SSID وي دا د بزې SSID جنریټ کوم دا ټول به د دې SSID سره کنیکټ شي. I think نو به څه نشته دی سچوزل کریټ کړی وو په باج کله پریکټیکل ګور خیر تیوري کې تاسو کومه وس پریکټیکل معنی نه کړل چې دا پریکټیکل وس ایکسپلین کوم کې دې ته کنفیوز شي ها پریکټیکل ان شاء الله نن کوم ته ولې وسای وسکه کومه کنځي خبره ها دین علاوه موږ سره یو بل کنسپټ د هغه ته ویل شي رومینګ دی رومینګ ته موبایل هم ویل شي په ایکسس پوینټ کې موږ سره داسې کنسپټ کې څنګه یو ایکسس پوینټ دی دا زموږ یو ایکسس پوینټ دی د دې خپل دا رینج دا ایریا د 50 میټر یا 80 میټر په دې کې که زه کم ځای کې موومېنټ کوم د رینج کې د ایریا رینج کې ما د څه مسله نشته زه به ډایرکټ د ایکسس پوینټ سره کنیکټ کړم. دې کنسپټ څه ویلی شي دې ته رومینګ ویلی شي. راشه پوه شول باندې مطلب زه د موبایل د ایکسس پوینټ سره کنیکټ یم زه دې لیب ته لاړم هغه بل لیب ته هلته سیګنل شته دی بل زما سیګنل به کنیکټ کېږي ډسکنیکټ کېږي باندې دا به خامخا کنیکټ وي. دې کنسپټ ته رومینګ ویلی شي. یو دې ته ویل شي یو خبر ګور رومینګ اصلي کې ویل شي مووینګ ته څه ته ویل شي مووینګ ته د دې اگزامپل دی فور کړی دی دی خو ګور دلته کنسیډر کا دا موږ سره یو ایکسس پوینټ دی AP دی ایکسس پوینټ دی بل موږ سره ایکسس پوینټ دلته موږ سره دا یو دی دا دویم ایکسس پوینټ دی په دې دوه ایکسس پوینټ باندې زمونږ SSID باندې بلې کو فل هک تاسو کوی نشئ سمسل نشه خو دې تاسو کولو دا AP دا AP2 دا موږ سره SSID سیم دا زما زه دې زنه موومېنټ کوم دی بل ایکسس پوینټ زبل ابل ایکسس پوینټ موو شو مکنه په دې کې وګ دا ایریاز موږ اوورلیپ کیږي سوي اوورلیپ کیږي دې د سوي ویل شي دې ته رومینګ ویل شي مطلب د یو ایکسس پوینټ ته موو کیږي بل ایکسس پوینټ دې د سوي ویل شي رومینګ ویل شي. پوینټ کلیئر دی خو چې کله وایي SSID او پاسورډ به هر څه به سیم وي ته چې یو تاسو کې زه به یو پوینټ صفر دې سر کوم خو تاسو د کول دی خلکو ګورئ خیر کنسیډر کې دا زمونږ یو ایکسس پوینټ دی ځان پوي کې ور باندې دا زما بل ایکسس پوینټ دی او دا زما بل ایکسس پوینټ دی ایکسس پوینټ مطلب دا چې دا زما ایریا ده څه په دې ټولو باندې به SSID او پاسورډ دا به سیم ساتو یو یوزر دی علي دلته کنیکټ دی د ایکسس پوینټ سره یوزر نیم SSID د موږ سره ABC پاسورډ دی ABC علي موو کړلو د دې ایکسس پوینټ نه والا دلته ایکسس پوینټ دې ته موو شلو تاسو په خیر د علي به ډسکنیکټ کیږي नेटवर्क ته ډسکنیکټ کیږي نه به ډسکنیکټ کیږي کنه ځکه دې ته رومینګ ویل شي پاسورډ سیم دی عموما ته د کال ملاو کا مت موبایل باندې خبرې کوي دې زنه روانه کراچۍ ته کومنټس کې څه څومره سکلز چینج کیږي څومره رومینګ کیږي او ته بهم ډسکنیکټ کیږي نه نیټورک نه دې کنسپټ څه ویل شي رومینګ ویل شي خو په رومینګ کې به یو خبره یاد ساتئ دا ایکسس پوینټ دا به زه په چینل نمبر 1 کې ساتم دا په کوم چینل کې ساتم ګوټ 6 کې او دا په کوم کې ساتم 11 کې بس ساتم دا خبره بیا ساتي ضروری نه ده خو بیس پریکټس دا چې دا تاسو 1611 کې وساتئ او کله خو ما سره بل ایکسس پوینټ راغی دا په کوم کې ساتم 13 موږ سره نه وی کنه دا به دوباره ځوان کې ساتم او همدغه سره راځي دا په 6 کې دا سم مخکې ځای خوش ولې میراج سجل د دې لپاره چې دا کنیکټر وسونه سره سټډیان ډیر راځي سټډیان ډیر خو نه راځي
دا خپل اکسس پوینټ کنفیګر د کړلو ان شاء الله کنفیګر کوو به اس اس ډي ما ورکړل اي بي سي for the first time خو به دلته کنیکټ کیږي کنه رائټ کلیک کا کنیکټ کا دا نو دا خو پیسیو سکینینګ دی دا پرون موږ ویلو کنه دا دی راځي کنه دا خو پیسیو سکینینګ دی خو موږ مثلا موږ یو سره کنیکټ شو په یو باندې د سره ممکن چې بار کله یې نیمایي ها پرون موږ نو ویلي چې د کم سم ویلو بیت ایرر موږ ویلو کنه چې هغه کم یو هغه سبا کنیکټ کیږي ورنه لیکچر نه دی کتلای چې کم مطلب دواړه کم بیت ایرر کم وي اپور موږ د هیډر خبره کړو د فریم خبره موږ کړو هغه ته ګوري دا آی تھنک دا تاسو ته پرونم کړو او دا تاسو د پرونم کړو پرونه لیکچر خیا دی وګوره چې دا موږ سره سره رومن و سمپل موږ راځو سټپ نمبر 1 موږ به درې قسمه نتورک ډیزاین کوو څو قسمه نتورک په ډیزاین کوو درې قسمه اول ټول کې چې کوم اسانه دی اول زره زما ډیپلویمنت کومه پریکټیکل دی IBSS باندې څه شو چې کوم ته اډ هاک نتورک هم ویل شي how to create ad hoc network in Windows 7 Windows 8 او Windows 10 په دې درې وړو باندې ان شاء الله ډسکشن کوو کلیئر شو نن لیکچر کې څه شک څه سوال څه کنفیوژن کلیئر دی په نیکسټ لیکچر کې به ان شاء الله موږ په اډ هاک موډ باندې او اډ هاک نتورک باندې ډسکشن کوو